بسم الله الرحمن الرحیم. د توتی او د مثنوي د دفتر اول نه د توتی او د سوداګر کیسه را شروع وه او دې ځای پورې منګه درس را رسول او تیر درس 2 درس شوي دي چې وانه گرد از رهان تیری پسر بند باید کرد سیل راز سر چون گذشت از سر جهان را گرفت گر جهان ویران کند نبوت شگفت. نننې درس دې ځای نه شروع کیږي. فعل را در غیب سرها زاده نیست وان موالیدش به حکم خلق نیست بی شریکی جمله مخلوق خداست آن موالید چه نسبت شان په ماست زید پر رانید تیری سوی عمرو عمرو را بگرفت تیرش همچو نمر. مولانا د کیسې نه د لږ ساعت دپاره بهر وځي او د مسئلې جبر و قدر لږ تحقیق کوي او فرمایي فعل را در غیب سرها زاده نیست. فعل لرا په غیاب د فاعل کې اثرونه پیدا کیدونکي دي، یعنی کم فعل چې انسان وکي دا خو د ده په اختیار کې دی، خو په دې بیا څه نتایج مرتب کیږي د ده په دې عمل دا اثرات زیږی وان موالیدش به حکم خلق نیست. او دغه موالید جمع د مولود، یعنی دینه چې کم بچی زیږي کم نتایج پیدا کیږي دا د مخلوق په اختیار کې نه دي، هغه بیا د الله تعالی کار دی چې په دې باندې کم نتایج مرتب کیږي. انسان یو عمل وکي نو دا مه وایه چې بس ما لکه څنګه چې کومه خبره وکړي د هغې یو اثر و نتیجه وي. مخکې د دې ذکر وشو او په دې باندې تاکید وشو چې ډېر زیات خبردار کومه خبره چې د خولې نه وځي لکه غشي چې د دغه نه وځي د کمان نه د لیندې نه هغه بیا نه را واپس کیږي. تا خو غشي وویشته خو د دې بس نتیجه وي. یا کومه خبره ته وکې نو د هغې به وروستو ښه یا بد نتایج ضرور وي. دغه خبره ته بس مه ګڼه. بعضې وخت کې د یو خبرې نه ډېر نقصانات جوړیږي. نو اوس هم دغسې کم فعل چې انسان وکي کم کار وکي د دې باندې اثرات مرتب کیږي او دا چې وروستو کومه نتیجه ورکوي د ده د عمله دا بیا د ده په اختیار کې ني. مثلا یو سړي جما وکړه ښځې سره، نو په دې چې کم نتایج ما د ده په اختیار کې نه دي چې څه به کیږي، وروستو ماشوم به پیدا کیږي په کم شکل به وغیره، داسې د هر دغه یو اثر وي. نو فعل را در غیب سرها زاده نیست، فعل را په غیب کې اثرونه پیدا کیدونکي دي، نتایج په غیب د فاعل کې وان موالیدش به حکم خلق نیست. او دغه موالید او نتایج د دې نه چې فعل نه چې کوم څه زیږیږي دا د مخلوق په اراده و اختیار کې نه دي، د ده د اختیار کې نه دي شامل. بی شریکی جمله مخلوق خداست آن موالید هر چه نسبت شان به ماست. بغیر د شراکت د غیر نه دا ټول د خدای مخلوق دی، دغه د الله تعالی خلق دی. دا ان موالید دغه اول مصرع سره لګي اخر سره بی شریکی جمله مخلوق خدا ان موالید گرچه نسبت شان به ماست. نو بغیر د شراکت غیر نه دا د خدای خلق دی، دغه اثرات و نتایج ان موالید هر چې نسبت شان به ماست، اگر چې نسبت منګ ته کیږي لکه گویا چې دا کار منګ وکړو دغه نتایج هم په منګ راته پلی کیږي. زید پر رانید تیری سوی عمرو عمرو را بگرفت تیرش همچو نمر. زید مثلا یو مثال ورکي، زید عمر طرف ته یو غش والو زولو، زید رو لګید او عمرو په غش وویشته. عمر را بگرفت تیرش همچو نمر. نمر یا نمر پړانګ ته وایي. نو کله چې زید امر طرف ته غشي اوویشتو او دا امر
دغه غشي داسې ونیو لکه پړانګ چې سړی ونیسي او زخمی کی. غش لاړ او د په وجود پورې ون خط ور ننوتو، دی زخمی که. څوک؟ عمر. نو مدت صالح همې ځایي د درد، مثلا ډیره زمانه یو کال هم دغه درد زیږېدلو پیدا کېدلو د دغه غشي په نتیجه کې دته تکلیفونه یو کال. نو اوس وی درد هاره آفرین د حق نمر، دغه دردونه چې دي دا خو الله تعالی پیدا کوي د په وجود کې، نه دغه سړی. دغه انسان مراد ته څه شو؟ زید. زید دا نه، زید خو سړی وویشتو. وس خو دا معاشره ښکله مثاله، لیکن هغه دردونه چې وروسته یو کاله پورې پیدا کیږي نو دا الله تعالی پیدا کوي، دا د زید نه کار نه دی. زید رامی آن د مرمرد از وجل، درد ها میزاید انجاتا اجل. مثلا رامی غشی ویشتون کې رمی اندازه، مثلا دغه زید چې رامی دی غشی ویشتون کې دی، بل فرض وجل یری ته وي، د یری نه دی مړ شو. کله چې پاغه باندې گزار کولو او عمر او ویشتو ناسا په مطلب دی اټ پیل شو، دی مړ شو، خو غشی د پرې خو هغه ټیک شو. درد ها میزای دانجا تاجل، دی خو مړ شو، دی خو خالق د دې فعل نو کنه کاسبو. وس داغه ته دردونه پیدا کیږي تر مرګه، هغه ته تکلیف دی، خدای مړ شو، د گزارو کو دی بل فرض مړ شو په خپل مرګ، لیکن اگر یو کال پورې وس تکلیفونه دي. ټیک شو. زان موالی دی وجا چون مرد او زید راز، بیا مثلا یو کال پورې رنځیده، اخر دغه عمر مړ شو، نو څه چل بکیږي؟ چون کې دغه نتایج د درد نار کله چې دا عمر مړ شو، اون اشاره عمر ته ده. زید را زاول سبب قتال گو، زید لرا داول سبب نه قتال وګڼه. قتال ډیر قتل لون کې مطلب قاتل، د قاتل څوک دی؟ عمدغه زید دی، چا چې دغه سړی ویشته دی. آن وجاها را بدو منصوب دار، گرچه حسن جمله صنع کردگار. دغه ټول دردونه دته منصوب وګڼه، دته نسبت کولی شي. گرچه حسن جمله صنع کردگار، اگر چې دا سنت د الله تعالی دی، د دې دردونو خالق څوک دی؟ الله تعالی دی. خوشون کې کاسب دی نو هغه پینیولی شي. همچنین کشتو دمو دامو جماع، آن موالی دست حق را مستطاع. عمدغه رنګه کشت یو سړی کر کوي، ایسه کری پزمکه کې، او ګور اگر چې وس فصل ګوره دته منسوب کیږي، یو سړی پزمکه کې سو کی فعلو کی، بیا د دې نتایج دا د الله تعالی کار دی چې دغه پټی شین کیږي کنه، خ غنم کوي ک کوي او چیږي شنکیږي کنه، هغه نتایج د پورې مربوط نه دي، خدا پیل خود ته منسوب چې دا پټی د د کړی دي. همدغه سه کشف فصل دم خبرې کولو، دم خبرې یو سړی کوي او پاګې سره نتایج مرتب کیږي. دام مثلا جال ست غوړې ټیک شو، جما کې د دې نتایج ان موالید است حق را مستطاع، د دې ټول موالید نتایج الله تعالی لپاره مقدور دي، دا داغه مخلوق دی، د استطاعت نه داغه په طاقت کې دي چې په دې دا نتایج مرتب کړي. حاجی اولیاء را هست قدرت از اله، تیری جستا بازارندش زراح، بست درهای موالید از سبب، چون پشیمان شد ولی از دست رب، گفتنا گفتا کند از فتح باب، تا از آن سیخ سوزد نه کباب. وس دلته خو دا ویلې چیرې د صدور اسباب نه پس د آثارو ترتب دا د انسان د قدرت نه بهر کار دی. وس دا خو د غیر اهل خوارق عادتو
اوس خوارق چې دي اولیاء الله نو وی اولیاء را هست قدرت از الہ. په دې کې د اهل خوارق بیان راځي. اولیاء لراشته د قدرت از الہ د الله تعالی د طرف نه. الله تعالی دغه اولیاء ته زینو ته دا طاقت ورکړی دی تیر جستا بازارندش زرا. ٹھیک شو؟ تیر جستا کم غش چې آزاد شوي وي د کمان نه بازارندش زرا د لارې نه را واپس کولی شي. منګه مخکې بیان کړ چې کوم خبره د خولې نه وځي کوم غشي وځي هغه نه واپس کیږي. خو دلته وایي چې د الله تعالی بعضې دوستان داسې دي د الله تعالی د طرف نه هغوی ته دا قدرت حاصل دی چې آزاد شوی غشم را واپس کولی شي. یعنی وہ باذن الہی قادر ہے کہ اسباب پر آثار کو مرتب نہ ہونے دے، جیسے کہ تفصیلاً فرماتے ہیں کہ اولیاء اللہ کو یعنی بعض کو حق تعالیٰ کی طرف سے یہ قدرت حاصل ہے کہ تیری جستہ کو یعنی اسباب کو راہ سے ہٹا لاوے، یعنی آثار کو مرتب نہ ہونے دے، جیسا کہ خود اس کی تفسیر فرماتے ہیں. بس تدرهای موالید السبب چون پشیمان شد ولی از دست رب. دغه د موالید او نتایج دروازې تړي د سبب نه. هر کله چې ولی پیمانه شي په یو کار باندې نو دې څه چل کوي دغه اسباب په اسباب بیا نه مرتب کیږي. ٹھیک شو؟ چونکې دا مسله ډیره نازکه ده نو دا اشرف علي تنوي صاحب چې کومه تشریح کړې ده هو به هو داغه الفاظ نقل کومه. دا مسله لگه باریکه ده. گورا وی جب یہ ولی صدور اسباب سے خواہ اس سے ہو یا دوسرے سے، ولی او پیل خ نگنی دکڑی یا بل او دے پشیمان ہوتا ہے تو دست رب نہ مراد وی دلتا قدرت حق کے ذریعے سے داغ پا دا اللہ تعالیٰ چے دل کم قدرت او طاقت ورکڑے دے داغی پا ذریعے ابواب موالید یعنی آثار کو سبب سے بند کر دیتا ہے. دغا آثار دا سبب نہ بندوی یعنی آثار کو سبب تک آنے نہیں دیتا. اور یہ قدرت اس کی ذاتی نہیں بلکہ بعطائے حق ہے جیسا از دست رب میں تصریح ہے. ٹھیک شو؟ گفتنا گفتہ کند از فتح باب تا ازانی سیخ سوزد نے کباب. بلکہ وی دا طاقتم ورسرشتا چی ویلی نا ویلی کی سنگا اکم دروازہ دا قرب چی دتا دا اللہ تعالی دا طرف دا کلاو دا دے دام کولیشی. مثلا یو انسان یو خبر کئی منگ ټول واورید زینونو ته منتقل شو د دې شعر مطلب دا دی چې دغه ویل خبره دا ناگفته کولی شي د خلکو د ذهنونو نه اوباسي ایری کی تی محو کی. ٹھیک شو؟ غرض یہ ولی وس اشرف علی تنوی سے په الفاظو کې زتا سو تویما غرض یہ ولی کہی بات کو ویل شوی خبره مثل نہ کہی ہوئی کی کر دیتا ہے. یعنی جس طرح ان کہی بات پر اثر مرتب نہیں ہوتا اسی طرح کہی ہوئی پر آثار کو مرتب نہیں ہونے دیتا. اور یہ قدرت بدولت اس کے ہے کہ اس پر باب قرب و قبول مفتوح ہے تاکہ نہ سیخ جلنے پاوے نہ کباب. یہ کنایہ ہے عدم مضرت سے. گرد برہان بایت و حجت میں ہا ازنبی خوان آیا او نن سے ہا. گورا وی کچرے دا مای چې کومه لفظي معنی وکړه ګوره په دې شعر کې دا پیسه دی دلیل دی چې ویل نا ویل کوي د ذهنونو نه څه کوي
ایری د خلکو. ګوره ګرد بر اوس کته دلیل غواړي او حجت میها اے مشرا اے سردارا نو زه درته د قرآن نه دلیل پیش کومه. از نبی خوان آیه او نون سیها د قرآن د نبی په معنا د قرآن د قرآن شریف نه ولوله آیه دغه او نون سیها هغه آیت ته اشاره کوي چې ما ننسخ من آیت او نون سیها نأتی بخیر منها علم تعلم ان الله لا کل شیء قدیر. ٹھیک شو چې الله تعالی وی هغه چې وګورو منګه د یو آیت نه چې منسوخی کو یا ست د سینې نه ایر کو او دا غینه بهتر راوړو. ته نه پیږي چې الله تعالی پر کار قادر دی نو دا کار څه شي هم شو हम कोली छी. अगर तुम किसकी दलील दरकार हो तो दो आयतें कुरान मजीद की पढ़ कर देखो. एक को जिसमें आया है नूनसिया यानी हक ताला फरमाते हैं कि हम इस आयत को बुला देते हैं. दूसरी आयत तो जिसमें अनसौकुम जिक्री आया है यानी क़यामत में उन कुफ़ार को जो अहलुल्लाह से तमस्खुर करते थे इताब में कहा जाएगा पत्तखज़्तुमूहुम सिखरियन हत्ता अनसौकुम जिक्री. बल आयत दारे खा دویم آیت انسوکم و ذکری بخوان قدرت نسیان نهادن شان بدن. وی دغه آیت ولولا چې انسوکم ذکری دا بخوان ولولا قدرت نسیان نهادن شان بدن د دیو قدرت د نسیان په دې باندې ځان پویا کا. هغه آیت داسې دی لکه الله تعالی فرمای سورۃ مومنون کې چې انه کان فریق من عبادی یو ډله زما د بندگانو نوا یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین نو فاتخذتموهم سخریا حتی انسوکم ذکری. تاسو دیو په مسخره ونیول دې پورې ټوکې خندا کوله کوم خلکو چې دا خبره کوله نو حتی انسوکم چې دیو ير کستا سنا نسبت د نسیان د خلکو تو شو ذکری د ذکر زمانہ نو وس دی ویا ګورا از هما دلها کې ان نقطه شینی د ټولو زړونه چې دا نقطه واوریدا ان سخن را کرد محو ناپدید دغه خبره محو او ناپدید کړه ورکه کړه چون بن تذکیر او بنسیان قادرن هر کله چې دیو په تذکیر او په نسیان د خلکو زړونو کې خبره مچولی شو دا غینه ایرول امشي په دې باندې قدرت لري برهما دلهای خلقان قاهرن د ټولو مخلوقاتو په زړونو باندې دیو سدي غالب دي چون بنسیان بس او راه نظر کله چې دغه ولی په ایرول سره لار د نظر بند کړه کار نتوان کار ور باشد هنر بیا کار نشي کېدی اگر که سړی هنر لري د هنر نه پکاريږي چې کله دیو په توجه سره یو کار کول غواړي نو خستمو سخریتا اهل السمو خستمو سخریتا اهل السمو از نبی خوانیت تا انسوکمو دا اهل السمون مراد اهل الالو از نبی خوانه تا انسوکمو. ګوره همدغه آیات دی چې موږ مخکې ذکر کا اوس د دې تشریح کو دا کلید مثنوی نه. ګوره حتی انسوکم ذکری کہ تم نے ان کا مذاق بنا رکھا تھا یہاں تک کہ انہوں نے تم کو میرے یاد بھی بلا دی. پس ان دونوں آیتوں کے ملانے سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے بلا دینے کی نسبت اپنی طرف بھی کی اور ان کی طرف بھی کی جس سے مفہوم ہوا کہ ان کو بھی قدرت بلا دینے کی دی گئی ہے. د هیرولو طاقت دغه اولیاء ته ورکړی دی مگر واقع میں او پیل اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے او باذن خداوندی ایسا کر سکتے ہیں. چنانچہ حاصل استدلال فرماتے ہیں کہ قدرت نسیان کرا دینے کے ان میں سمجھو یعنی جتنی قلوب نے
کسی خاص مضمون کا ادراک کر لیا تھا، اس مضمون کو اس ولی نے بالکل محو اور ناپدید کر دیا. پس کلام جو سبب ہے موجود ہوا، مگر بوجہ نسیان کے آثار اس پر مرتب نہیں ہوئی. ٹھیک شو، اگر تیر کنو آثار پہ مرتب نشو. پس جب او لوگ یاد کرا دینے پر اور بلا دینے پر قدرت رکھتے ہے، ہر کله چې هغه په یادولو چې خلکو ته یو خبره ور یاد کی، د هغوی زړونو کې راولي او یا یې ته ایره کی په دې طاقت لري، تو اس سے معلوم ہو دینا معلوم شو کہ تمام خلائق کے قلوب پر غالب ہے. جب وہ نسیان کے ذریعہ سے عقل و فکر کا راستہ بند کر دے تو کوئی کتنا بڑا عاقل ہو مگر کچھ کاروائی نہیں کر سکتا، کیونکہ جس بنا پر آگے چلتا وہی محو ہو گئی. چنانچہ پت تخستم سہرین کو انسوکم تک پڑھ کر دیکھو. اہل السمو کے معنی ہے اہل العلو یا اہل العلو. تم ددے اہل العلو نہ مراد اہل مراتب عالیہ کو مسخرہ بنایا تھا. یہ کمی بیش الفاظ کی وزن کی ضرورت ہے اور روایت بالمعنی میں اتنی گنجائش ہوتی ہے. لقد التدول خستم سخریتا اہل السمو، دیتا روایت بالمعنی وی چاگا مانو مفہوم پاکی ذکر کا تانسوکمو. خواہ وز دلتا وی چھے انسوکم ذکری میں اسناد انسوکم انسان انسا کی مومنین کی طرف بے اجماع مفسرین مجازی ہے، اور مطلب یہ ہے کہ مومنین کی حالت خستگی و مسکنت کی کفار کے لیے سبب نسیان ذکر بن گئی. مگر مولانا نے اسناد حقیقی لے کر اپنے دعوے پر استدلال کیا ہے. چونکہ لفظ پی نفسی محتمل اسناد حقیقی کو ہو سکتا ہے اور خرق عادت قواعد شریعہ کے خلاف نہیں، اس لیے اس تفسیر کو باطل و تغییری معنی نہیں کہہ سکتے. نور مفسرین دغه سے معنی کړي دي، خو د چې را کم مفهوم اغشته دي وای دا منګه باطل دی ته نشو ویلې. بنظر قرائن مقام کے مرجوح ضرور ہے، لیکن اس بات مدعا اس تفسیر پر موقوف نہیں، کیونکہ ایسے خوارق مشاہدہ سے ثابت ہے کہ کاملین کے تصرف سے بڑی پکی یاد کی ہوئی چیزیں ذہن سے نکل گئی. وس دوی وی ضروری جاننا چاہیے پدے باندې ځان پوئی کہ اولیاء اللہ کے دو قسمیں ہیں. دا اولیاء اللہ دو قسمیں دی. ایک وہ جن کے متعلق خدمت ارشاد و ہدایت و اصلاح قلوب و تربیت نفوس و تعلیمی طرق قبول عند اللہ ہے، اور یہ حضرات اہل ارشاد کہلاتے ہیں، اور انہیں سے اپنے عصر میں جو اکمل و افضل ہو اور اس کا فیض اتم و عام ہو اس کو قطب الارشاد کہتے ہیں، اور یہ نائب حقیقی ہوتے ہیں حضرات انبیاء علیہم السلام کے، اور ان کا طرز نبوت ہوتا ہے. دوسرے وہ جن کے متعلق خدمت اصلاح معاش و انتظام امور دنیاویہ و دفع بلیات ہے کہ اپنے ہمت باطنی سے باذن الہی ان امور کی درستی کرتے ہیں، اور یہ حضرات اہل تکوین کہلاتے ہیں جن کو ہمارے عرف میں اہل خدمت کہتے ہیں، اور ان میں سے جو اعلیٰ اور اقوا اور دوسروں پر حاکم ہوتا ہے اس کو قطب التکوین کہتے ہیں، اور ان کی حالت مثل حضرات ملائکہ علیہ السلام کے ہوتی ہے جن کو مدبرات امر فرمایا گیا ہے. حضرت حضر علیہ السلام اسی شان کے معلوم ہوتے ہیں. پس مولانا نے جو اس مقام پر تصرفات مذکورہ ارشاد فرمائے ہیں یہ اہل تکوین کا حال بیان کیا ہے. ان کے مقام و منصب کے لیے سے تصرفات عجیبہ کا ہونا لازم ہے، بخلاف اہل ارشاد کے ان کا خود صاحب خوارق ہونا بھی ضروری نہیں. البتہ ان حضرات کے کرامات اور طور کے ہوتے ہیں کہ اس کا ادراک عوام کو نہیں ہوتا، بلکہ وہ امور ذوقی اور وجدانی ہے کہ اکثر اوقات ان کی خدمت و صحبت سے جو شخص مستفید ہوتا ہے اس کو معلوم ہوتا ہے. پس یہ حال اہل ارشاد کا بیان نہیں کیا گیا. باقی کہ جب نفع طریقت اہل ارشاد ہی سے ہوتا ہے. صاحب دے بادشاہ جسم ہاس، صاحب دل شاہ دل ہائی شماس،
فرع دید آمد عمل به هیچ شک، پس نباشد مردم الا مردمک. مردمشون مردمک دیدند خرد، در بزرگی مردمک کس ره نبرد. صاحب دې بادشاہ جسم ها. په دې شعرونو کې د اولیاء مذکور عظمت بیانوي. وایي چې د کلی مشر چې دی یا پادشاه او حکمران چې دی دا ستاسو د جسمونو پادشاه دی، مالک دی. صاحب دل شاه دل های شما، صاحب دل سړی ولی الله اهل الله هغه څه کوي ښه ستاسو د زړونو پادشاه دی. پادشاهان دوه قسم دي، یو د زړونو باندې حکومت کولو او یو په څه باندې په وجودونو باندې. دا اهل الله اولیاء الله د انسانانو په زړونو حکومت کوي، زړونه د دوی په قبضه کې دي. ها پر ایدید آمد عمل به هیچ شک، پس نباشد مردم الا مردمک. ها دا عمل چې دی دا د دید او د علم یا د دید باطنی یو فرع ده، جز دی. نو به د هیڅ شکا په دې کې شک نشته، پس نه دی انسان مگر مردمک دی. ښکلی مثال یې ورکړه. مردمک د سترګو دا تور کې چې دا کسي دا ټاکي چې دې ته اکثر پرسیوانان د بانډو خلک مرجومک وایي، بانډچیان روستایان ورته څه وایي مرجومک، او دې ته داسې چشم یا داسې چشم هم وایي. نو دې مردمک ډېر رحم دی. د انسان کې خو دا مردمک دی، نیس مردم دلته د انسان په معنا دی. پس نه باشه انسان که چرې دانی نو دا خو ناقص دی که نه، چې یو سړي نظر کار نه کې وړون شو. خو دلته اصل کې مردمک یعنی د زړه بصیرت و بینایت وي. د شعر مطلب دا دی پس نه باشد مردم الا مردمک. ها او په عربی کې دیتا انسان العین یا انسان العین وایي. تعجب خبره دا ده چې یعنی بالکل دا سترګې ته انسان هلته منسوب شو، دلته مردمک. ټیک شو؟ لکه بالکل انسان دا مردمک دی، که دا ته قط شي او د ده بید او نظر نه نو دا څه نه دی، هیڅ هم نه دی. نو دلته وایه اوپر ثابت ہو چکا کہ ان حضرات کو قلوب میں تصرف ہوتا ہے، فضلونوں کی تصرف کی. آگے صاحب تصرف ہونے کے ساتھ اس کا صاحب کشف ہونا بھی بیان فرماتے ہیں کہ عمل فرع علم کی ہے. فرع دید دغه دید ته سویل علم ہوئے، دید باطنی بصیرت. ٹھیک شو؟ پس جب وہ صاحب علم یعنی تصرف ہے، صاحب عمل یعنی تصرف ہے، تو لامحالہ صاحب علم یعنی کشف بھی ہوں گے. ٹھیک شو؟ مردمک چون مردمک دیدند خور، در بزرگی مردمک کسران برد. خلقو دغه اولیاء لرا لکه د مردمک د سترګو د کسی واړه ولیدل، واړه وګڼل، او په لویوالي د مردمک د دغه د سکه د دې ادسیه کې دې ته چا لار یو نړه په دې پوه نه شو چې دا دومره هم دی او د څومره د مردمک اهمیت دی. دغسې څنګه چې دا خلک دا ورته وړوکي ښکاري او دې ته متوجي نه دي د مردمک ته، نو همدغسې اولیاء الله ډېر لوی خلک دي خو څوک حقیقت ته نه رسیږي. हाँ आदमी में अगर कोई चीज़ काम की है तो पतली है. उर्दू के दे मर्दुमक तसवई पतली वई क्योंकि उससे दीद होते हैं पदे सर दिल कीगी. खुलासा ये कि वो शख्स इस दौलत बातिन की वजह से मुशाबी पतली के है, ज़ाहिर में हकीर और वाक़े में कबीर. चुनांचे फरमाते हैं कि नावाकिब लोगों ने इस वली को पतली की तरह हकीर समझा. द मर्दुमक पशाने दा حقیر وګڼل. جیسا اللہ تعالیٰ نے ان کا قول نقل کیا ہے پیغمبرانو ته هم د خل ان انتم الا بشر مثلنا، تاسو زموږ په شان انسانان یې. داسې عوامو خلکو د اولیاء د ځان په شان انسانانو ګڼل. ښه مگر پتلی کی حقیقی بزرگی کسی نے تحقیق نه کی. چا تحقیق ونه که چې په دغه مردمک کې چې دی وړو کې ټاکې دی د سترګو کس د سترګو مردمک دا څومره اهمیت لري او څومره لوی دی. من تمامی این نیارم گفت زان، من امی آید ز صاحب مرکزان. وس وی چې زه دا ټول بیان د دیو نشم کولی د اولیاء ټول کمالات د صاحب مرکزانو نه ماته من راځي.
هغې وایي چې دا بحث مه کوه. صاحب مرکزان نه څه مراد دي؟ ګورا یعنی میں اس مضمون کو یعنی ان حضرات کی کمالات و تصرفات کو اس لیے پورا نہیں بیان کر سکتا کہ اہل مرکز یعنی اہل تمکین جو مقام ارشاد میں متمرکز اور متمکن ہے ممانعت کر رہے ہیں، کیونکہ ان اسرار کے بیان کرنے سے کم فہموں کو غلطی میں پڑ جانے کا احتمال ہے، اور اہل فہم کو بھی کوئی معتبی نفع نہیں، کیونکہ ان مضامین کو تقرب اللہ کے طریقے میں کوئی دخل نہیں. چون فراموشی خلق و یادشان باویس او را رسد پر یادشان. هر کله چې د خلکو نه هیرولو او دیو ته ور یادولو د دیو په قدرت کې دی، دیو سره اختیار دی، او را رسد فریادشان دوی لره رسی حق حاصل دی چې د دیو پر یاد رسیو کی. د دې سمانا حاصل یہ کہ جب خلائق کی یاد اور فراموشی اس صاحب تصرف کے ساتھ متعلق ہے جیسے اوپر بیان ہوا، تو ایسے باکمال کو خلائق کی پر یاد رسی کا حق پہنچتا ہے، یعنی ان کی اعانت اور امداد امور تکوینیہ میں باذن الہی کر سکتا ہے. اور یہ مطلب نہیں کہ مصائب میں اس کو پکارنا مفید ہے چې ته به اولیاء ته آواز کوې چې یا راورسېږه یا زما مدد وکړه، دغه به الله تعالی ته کې. صد هزاران نیک و بد را آن بهی می کند هر شب ز دلها شانتهی، روز دلها را از آن پر می کند آن صدفها را پر از در می کند. بل اس مقام میں بیان ہے اولیاء مذکورین کے اکور تصرف کا. په دې شعرونو کې د اولیاء یو بل تصرف بیانوي اور استطرادن بیان ہے. څه مطلب؟ د استطراد مطلب دا دی په علم بدیع کې چې شاعر د چا صفت یا حج وکي د مطلب نه خارج شي، په بل مضمون کې مشغول شي او بیا سوکي بیا اول موضوع ته روګرځي. مخکې د اولیاء او بعضو منځ کې پکې خبرې رالې، همداغي سلسله روانه ده. صد هزاران نیک و بد را آن بهی، ٹھیک شو، په سونو زره په لکونو نیک او بد خیالات دغه بهی نه مراد ولی بارونق. بهی فارسی کې نیک، زیبا، ښکلی، ظریف سړی. می کند هر شب ز دلها شانتهی، هر شپه د زړونو نه تشی خالی کوي، دغه خیالات خو بد خیالات د خلکو ذهنونو کې اچي او وباسي. روز دلها را از آن پر می کند آن صدف راها پر از در می کند. د ورځې زړونه د دغه تصوراتو نه ډکوي او دغه صدفونه د در او مرواریدونه ډکوي. د دې دماغ د صدفونو سره تشبیه کړل. آن هما اندیشه پیشان ها لفظی معنی کو، بیا ان شاء الله لاندې دا تشریح وایو، تاسو ذهن کې به خبره کینی. آن هما اندیشه پیشان ها، اگر ټول اندیشی سوچونه پیشان ها یعنی پیشینا پخوانی مخکینی، میشناسد از هدایت خانها، جانها دی په یو نسخه کې خانها راغلی. دا وی د هدایت د الله نه دا د خپل خانې پیژني. د شاتو مچۍ مثال لاړ شي راشي خپل خانو ته پیژني. د انسانان د خیالات او تصورات وی لاړ شي د روح سره دا بیا راشي په خپل کور کې ننوځي. هر انسان هغه جسد ته ٹھیک شو هغه سره متعلق شي. پیش او پرهنگی تو آیت بتو تا در اسباب بک شاید بتو. سړی مطلب ودی شي یو قسم د یو روح چې د عادت نه کټ شي، د تصورات خیالات لاړ شي، د هر چا کم کسبي ګوره هغه خیالات علم عقل کمال چې د سره دی، لکه بیا چې دا روح د تراشي دی ویښ شي، هر چا ته خپل هنر او کسب د دماغو کې راشي. دا نه چې د یو انسان تصورات خیالات کمالات بل انسان د جسد ته ننوځي. پیش او پرهنگی تو آید بتو تا در اسباب بک شاید بتو. ستا پیشا او پرهنگ، پرهنگ نه مراد دلته مهارت دی، ٹھیک شو، ستا مهارت دا او ستا چې کم کسب دی تا ته واپس کیږي. تا در اسباب بک شاید بتو، ولی چې ته سار پاسې چې ستا کم هنر او پیشه ده
پاغې باندې دروازې د اسباب ځان ته کولاو کې ذریعه معاش وګرځه. پیشه زرگر با هنگر نشود، خوی این خوشخو به آن منکر نشود. ګوره انسان وده شو، د ده چې کومه پیشه د خیالات او علم و کمال ده ته واپس راشي. دا نه چې یو آهنګر لوهار ته وي او یو زرگر دی، دا نه دی چې دا لوهار پیشه هغه سره متعلق شي زرگر سره او د زرگر علم لوهار ته ورکړی شي. ٹھیک شو؟ داسې نه کېږي. وي پیشها و خلقها همچون جهیز، سوی خصم آیند روز رستخیز. همدغه پیشه او اخلاق دغه پورته دغه کې مثلا یو سړی بد اخلاق دی، یو خوش اخلاق دی، نو دغه اخلاق چې کوم د تصورات دي دا په بد اخلاق ته ورشي او د خوش اخلاق د خپل اخلاق واپس شي د خوب نه پس. همدغه سی وي همدغه کسبونه اخلاق همچون جهیز. جهیز خو اصل کې هغه سامان چې پلار د ناوې او لور د پاره والی او د خاون کور ته لېږلي کیږي، خو دې نه سامان سفر مراد دی. هر څه سامان چی نو وی دا څه چلو شي، سوی خصم آیند روز رستخیز. همدغه سی بعد خصم خود دشمن و منازع ته وی، خو دلته مراد دغه مالک دی. ٹھیک شو؟ دلته د خصم نه مراد مالک دی چې دا خپل مالک ته په ورځ د قیامت واپس کیږي. کله چې انسان د قبر نه پاسي دی چې کوم خو یا اخلاق کم سره د عمر قبر ته خدای ټول واپس کی. پیشها و خلقها از بعد خواب، واپس آید هم به خصم خود شتاب. پیشی او اخلاق د خوب نه رستو واپس راځي دغه خپل مالک ته په تیزی سره. صورت کان بر نهادت غالب است، هم بران تصویر حشرت واجب است. وی کوم صورت چې ستا په فطرت باندې غالب دی، کوم حالت او شکل هم بران تصویر حشرت واجب است. هم په دغه تصویر او تصور سره ستا حشر او روشتول لازم دی. هم په هغه شکل چې کوم خو یا اخلاق او فطرت او عملنامې سره هم پاغې سره به تا خدای پاسې ستا هر څه به محفوظي. ستا خو یا اخلاق کړه وړه ذهن هر څه به همغسې. پیش او اندیشها در وقت صبح، هم بدان جا شد که بودن حسن قب. ستا پیشې کسبونه او سوچونه په وخت د سحر کې کم ځای چې دا حسن قبح څومره دی همغسې ته واپس کیږي. چون کبوترهای پیک از شارها، سوی شخر خیش آرد بهرها. څنګه چې کوترې وي د خپل خار نه لاړ شي د قاصد په شکل کې او بیا خپل خار ته حصې راوړي، خپلو حصو سره را واپس کیږي. زی کوترې بیا واپس خپل جالې ته راځي. هر چې بینی سوی اصل خود رواد، جز و سوی کل خود راجع شد. هر څه چې ویني خپل اصل ته راجع کیږي، جز کل طرف ته راجع کیږي. وز دلته وی چې عمل و عامل کے درمیان مناسبت کا پس فرماتے ہیں کہ لا کو اچھے برے خیالات کو ولی بارونق و باکمال ہر شب کو قلوب میں سے نکال کر باہر کر دیتا ہے، پھر ان کو ان خیالات سے قلوب کو پر کر دیتا ہے اور صدفوں کو یعنی قلوب کو ان گوہروں سے یعنی خیالات سے بھر دیتا ہے. اور حاصل یہ کہ ہر شب کو جو لوگوں کو نیند آتی ہے جس سے قلب سب خیالات سے خالی ہو جاتا ہے، پھر دن کو جاگ اٹھتے ہیں جس سے وہ خیالات پھر قلب میں آبرتے ہیں. یہ سونا اور جاگنا بھی باذن الہی ان حضرات کے تصرف سے ہوتا ہے، کیونکہ ان کی حالت تصرف مثل ملائکہ کی ہے، اور ملائکہ کے متعلق کسی قسم کی خدمتیں ہوتی ہے جن کو حکمات طبیعت کا فعل کہتے ہیں. پس اگر ملائکہ کے ساتھ کوئی کام ان اولیاء سے بھی لیا جائے تو بعید نہیں. لکه څنګه چې ملائکو ته بعضې کارونه سپارلی شوي دي، وی که الله تعالی د اولیاو نموالی د انسانانو نه، نو داسې بعید خبره نه ده. اور وہ جس قدر خیالات گزشتہ ہوتے ہیں، ہدایت و تعلیم حق کی بدولت ان کاملین کے ارواح ان کو شناخت کرتی ہے. یعنی جس طرح حال میں تصرف عملی ہے
ماضی میں تصرف علمی یعنی کشف حاصل ہے، اور ان کے تصرف سے تمہارا پیشہ اور ہنر جاگنے کے وقت تمہارے ہی پاس آتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ کسی پیشہ کا کسی کے پاس پہنچ جاوے اور یہ شخص اس کو بول جائے، تاکہ اس ہنر کے ذریعے سے تم پر دروازے اسباب و تدبیر حصول معاش کا کشادہ ہو۔ چنانچہ زرگر کا پیشہ اینگر کے پاس نہیں جاتا، خوشخو آدمی کے اخلاق زشخو کے پاس نہیں جاتے، یعنی ان حضرات کو امور میں تمیز بھی ہے کہ التباس نہیں ہوتا، جیسے اوپر کہا ہے۔ ہاں، اور آگے بمناسبت مشابہت صبح قیامت کے طبعاً فرماتے ہیں کہ جس طرح جہیز مستحق جہیز کے پاس آتا ہے، اسی طرح سب پیشے یعنی اعمال اور اخلاق اپنے خصم یعنی صاحب کے پاس قیامت کے روز آ جائیں گے، جس طرح پیشے اور اخلاق سونے کے بعد اپنے صاحب کے پاس واپس آ جاتے ہیں۔ پس جو صورت یعنی طینت تیری ذات پر غالب ہوگی، اسی صورت پر ظاہراً بھی تیرا حشر ضروری ہے، جیسا کہ سب پیشے اور خیالات صبح کے وقت وہاں ہی آ جاتے ہیں جہاں پہلے سے ہونے کو بد موجود تھا، جس طرح پے کی کبوتر شاروں سے اپنے شاروں میں حصے یعنی پیغام لے جاتے ہیں، پس یہ خیالات مثل پے کبوتروں کے ہوئی کہ اپنے وطن کو آ جاتے ہیں۔ اور اس کی کیا تخصیص ہے؟ جس چیز کو دیکھ اپنی اصل کی طرف جا رہی ہے، اور ہر جز اپنے محل کی طرف رجوع ہونا ہے، اور ہر جز کو اپنے کل کی طرف رجوع ہوتا ہے، جیسا مشہور ہے کل شیء یرجع الی اصلہ۔ دا درس دلتا ختم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔